مینا خان سے تاسو چشل کسان کمو په خیبر پختونخوا اسمبلی کې تیر کال تاسو وستل د تیر سنټ انتخاباتو کې او تاسو دا وی چاغي اوټونو خرڅ کړو داغي کریډ تاسو نن پورې علي خوشپارس کسان نور هم دي چاغه قومي اسمبلی کې دغه شوی دي هغه وخت کې کریډ تاسو څه خطر نه و وس خطر ده وس الیکشن کمیشن چې کم دی هغه تاسو نه د غشپارس کسان چې کم دي داغي نمونه غوښتل دي چې دا نمونه موږ راکې چې داغي خلاف مونږه کاروایو کو کتا اس دوای چې دغه کار د الیکشن کمیشن نه چې کسان معلوم کینو کسان معلوم شوی هم دی شیخ رشید سے ویلی داغي بیان نغله ده چې دغه نمونه چې کم دینو هغه منګه ولس کسان دی پای کې سوارلس کسان داسري چاغي پیسې غستلی دي او هغه نمونه ټول منګه عمران خان صاحب تور کړی دي نو تاسو بل دا خلاف کاروایی کله کوي آیا الیکشن کمیشن ته دغه نمونه ورکوي ارشاد صاحب پہلا خبر خدا دا چې عمران خان صاحب زمونږ د چیرمن صاحب یو هیستری پاتې شوې ده او هغه چې کوم د ستاسو مخې لدا هغه همیشه د پاره په هاي مورل گراوندز باندې چې کوم د گیم کړی دی دو خلک واخستو منډي لګولا عمران خان ته پته ولګیدا یوسف رضا ګیلانی چې کوم د الیکشن وګټو پوما غو ورځ باندې عمران خان چې کوم د اناونس کو چې ترغی پورې چې کوم د نه حقیقت چې ترسو پورې ما د اسمبلی نه د اعتماد ووټ نه اخیسته تاسو کتلې په تاریخ کې شاید ډیر کم داسې مثال به تاسو ته ملاو شوی اگزامپل ملاو شوی دا اقتدار څوک پری دی چې داسې راشي خو لکه کم یو کس چې جمهوری او د عوامو په طاقت باندې راغلی د جمهور په طاقت باندې راغلی نو هغه بیا داسې فیصله کوي شي بیا تاسو تر اعظم څنګه چې تاسو خبر وکړه په 20 ایم پی ګانو باندې زمونږ تور ولګېدو بلکې هغه چې کم دي کنویکټډ وو څنګه چې عمران خان صاحب لا په لاس ثبوت راغلو د 20 ایم پی ګانو د هغه سره فورن حالانکه په الیکشن ایئر کې تاسو سیاسي خلک یې تاسو چې کم دی د انقلابی صاحب ناشته د شانتي نور په الیکشن ایئر کې څوک کونسلر نو باسي شمولیتونه کوي مونږ 20 ایم پی ګان چې کم دي په یو ځای باندې باسل خو عوامو دا غینه باری منډیټ مونږ ترا کو زه تاسو دا ویل غواړم چې عمران خان چې کم دی همیشه د پاره په هاي مورل گراوندز باندې کې دی ان شاء الله خان چې کم دی خلاف کاروایی کوي ان شاء الله تعالی عمران خان چې کم دی عمران خان تاسو سره در کوم خو چې دا غی نشاندهي وشي پراپر ایویډنس راشي لکه څنګه دا غی ویډیو غانی چې کم دی راغلی دا شانتي دا غو پراپر ایویډنس راشي دا بم نه پاتې او فرس کران شي او کفرس کران شي زه جی زه لګ ریسپانس کول غواړم د دې انقلابی سیب د شل کسانی چې د دې ویډیو چرته و د انقلابی سیب انقلابی سیب د خبرو باندې زلک ریسپانس کول غواړم جی یوسف رضا ګیلانی چې کوم دی دوه خبره کوي چې موږ د عدالتونو ډیر احترام کوو تاسو ته کوي چې دا یوسف رضا ګیلانی چې کوم دی دا په سبا باندې نه هله شوی دا لک دا تاریخ لګرا ریکال کوي انقلابی صاحب بیا به تاسو ته پته ولګي چې احترام څومره یې الته وته عدالت ویل سپریم کورٹ ویل وي تاسو چې کوم دی کوم چې پیسې چې د پاکستاني عوام غلا شوی دا ډاکش والی شوی دا دلته نه پیسې وړلی شوی دي په سویس بینکونو کې پرتی دي چیف ایگزیکٹیو اف دی کنٹری یوسف رضا ګیلانی صاحب ته ویل وي ته خط الیکا چې دا پیسې التن راوړو په دې خلکو په فلاو په بهبود باندې ولګو یوسف رضا ګیلانی ویل چې به شک از د ټول پاکستان مخه وینم خو یو د زرداری مخه نه وینم زه د هغه سره چې کم دی وفا وفاداری نشم ختموي حالانکه زما د پاکستان سره او د عدالتونو سره او د ادارو سره وفاداری ختم شي دا ستاسو چې کم دی د عدالتونو احترام دی د لګ ریکال کوي لګا